لکه صدیق رضی الله عنه مبارک راځي اسې دا غوی خو ټول ژوندي سي خو داسې یو مثال ابو بکر صدیق رضی الله عنه سحر مونځ به هغه وکړو او خلیفه وګورئ ها خلیفه سحر مونځ به هغه وکړو نو بیا به چېرته تو خو څوک ترې نه و خبر نو عمر بن الخطاب رضی الله عنه وی ما وی چې زه ورسره یو ورځ پسې زه شاته لږم چې دی چېرته ځي هغوی زه پسې ولګېدم پټ ابوبکر صدیق زما نه خبر نه و نو د مدینې د دې کورونه لږ داسې بهر ته ووتو لاړو هلته یو خیمه لګېدلې وه خیمې ته ورننوتو څه وخته پورې هلته وو او بیا د هغه ځای نه ابوبکر صدیق ووتو خو زه یې ونه لیدم عمر بن خطاب وایي زه بیا ورننوتم دغه خیمې ته چې ورننوتم بای کې یو بوډۍ ښځه ناسته وه مشره ښځه مشره ښځه وه او ړنده وه ما ورته وایي چې سلام مې واچو وایي جواب یې راکړ وایي ما وایي چې دا کس دلته چې راځي د ته پېژنې وایي چې نه دې څه کې دلته راځي ته وایي راته وایي چې دا د الله یو بنده دی نور یې نه پېژنې نور یې نه پېژنمه خو هر سحر راځي او دلته ماله ناشته تیاری او دا ځای راته څه پاتې دی او بیا ځي نور پېژنم نو څوک دی خو د الله یو بنده دی عمر بن خطاب په ژړا شو ابوبکر ته داسې ځان لوی ابوبکر وایي وروستني خلک دې ستړي کړو وروستني دې ستړي کړو معنه دا چې که ډېر موږ محنت وکړو ځان به ستړي کړو تاسو ته نظر رسو داسې رازونه خلک د الله سره ساتي